تاسو ته معلومه ده چې اقرار الحسن د سورزونه د پنجاب یو پیر چې شپ شپ سرکار ورته وای او حق خطیب هم ورته وای د هغه په خلاف را پاسېدل دي او د هغه په خلاف یې داسې یو کمپین شروع کړی دی چې هغه دو نمبر کارونه شروع کړی دي او هغه اکسپوز کول غواړي یعنی او غواړي چې هغه د دنیا ته وښيي چې دا یو دو نمبر انسان دی. نو دا ویډیو هم د هغې په سلسله کې ده ویل کېږي چې اقرار الحسن خان بابا ته هم دمکي ورکړی چې دې پسې به تا اکسپوز کوم یا تا به دې دنیا ته ورښایم ځکه چې تا هم په ځان کې بالښتونه منډلي. نو خان بابا په دې حق له باندې سوای په دې ویډیو کې را سره تر اخره وګورئ. تاسو ته معلومه ده چې خان بابا د مردانو سیدونکو دی او هر وخت په سوشل میډیا باندې هغه داسې ډرامې کوي چې خلک خندوي. په دې کې شک نشته چې خان بابا چې دی هغه دا کار په ریل کې حقیقت کې نه کوي. هغه څو ځل ویلي هم دي چې موږ انټرټینمنټ کوو خلک خندوو او د خلکو په مخونو خندا راولو. نو اوس ډېر خلک چې دی داسې ویډیوګانې داسې خبرونه داسې سکرین شاټ شیر کوي چې اقرار الحسن به دې پسې خان بابا ته چیلنج ورکوي. نو هغه ټولو ته وایم چې خان بابا داسې نسه کارنامه کړې ده چې اقرار الحسن ورپسې راشي نه بل داسې څه کړي خو داسې یو مزاحیه کارونه شروع کړي دي لکه اسماعیل شهید یا مانی به چې کول یا سید رحمان شینو کوي او ځان کې چې بلختونه کوم منډلي نو دا به هم یوه ورځ د ځان راوباسي. نو دا خبره په قلاره پرېښودل پکار دي. نور ګورو که اقرار الحسن رښتیا هم د خان بابا خواته راځي نو دا هم یو ښه خبره ده چې خان بابا ورته کمیس